السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او تاسو مې راوستي د بجلی د موټرو ډیلرشپ ته یا بارګین ته یا چې کوم دی نو سی وته شوروم ته چاره د ټیلیفونو کوي ترې ډیلرشپ ته لاړ شه او یلته ستا یو امانت ولاړ دی نو زه چې رالم تاسو ته اوس خیمه لګونه دیم ځان له ګاډي واغس دغه ګاډي کوم چې دا خلک راځي دی پیک کوي د دې بوکینګ کیږي د دې ګاډو بوکینګ مطلب دا دی دا ګوره نظام الدین صاحب هم ځان له ګاډي واغسته لورې پکې کینولې را نو ما ته چاوي تر لاړ شه او ویلته ته ټیسلا ته لاړ شه ویلته په موټرو ګرځه نو زه چې رالم دلته کې ګاډو خواله رالم نو په دې باندې داسې لیکلی شوي دي کنګریجولیشن وکیل خان ټیسلا دا راته چا ګفټ کو ډالې کراته په 550 ډالرو ګاډی دی ګفټ ګفټ داسې مطلب دا دی چې د میاشتې قسطونه خو به زه ورکوم خو لومړنی یا کوم انیشیل چې کوم پیمنټ وي نو هغه هغې وکړو لکه مطلب دا دی چې پاکستانی تقریبا 150,000 روپۍ راله چا راکړې سوچ کوئ تاسو نو دا خبره الله دې قدر وکړي خو دا نوې ګاډی دی نو دا زموږ نوې نوې چې کده دلته به نوم دوکه خیری زه خو یم چې سپین خان نوم ولکېدو خو بیا خیر تاسو په سلا په سلا باندې بدل نوم دو نو دا ټیسلا دی د بجلی موټر دی زه تاسو ته ګوره لاک تلا کنه او زه کولم نو تاسو به وینئ ګوره شیشه کولو شو او دا به داسې کې دا به داسې راواخلې انجن پکې نشته دی په تاسو ډېر او دی په خپل ډرایوینګ هم کوي سیلف ډرایوینګ هم پکې دی دا کولو شو دروازې کولو شو او دا بوله مخې ته کولو کو مخې ته ګوره باندې کولو شو او ټرنک کې کولو شو تاسو ته ټول خیمه سندره پکې ولګېد میوزیک ولګې میوزیک موږ نه وګلا ګوره میوزیک موږ په دې ویډیو کې نو د ټرنک ته ډیګې مو ګورې تاسو د دې پتاست ټول چې کم دې شزونه خیمه فیچرز به تاسو ته خیمه چې دغه سس دي د ډیګې شو ډیګې بوله بند کو کنه التنه بندول پکارو بټن نه بندول پکارو خو ما ولا پخپله بند کو اني وې اوس را لمه دلته کې کنه دلته چرا لمه دا وینې انجن پکې نشته ډیګې بالکل خالی ده او دې تاسو ډېرې خبرې کوم او دې چې کم دی نو ماته چې کم فیچرز هغه لکوې لکه ملګری راته دا راکو یا کنه دا یو کورانه راکو مالا په دې باندې به ودا سه لاس کې دې ډز ډز بو سره نه کې او او پلیز پلیز راځه راځه ماسی رااله ماسی وی چې زه ګاډو باسم دیم ګاډه واغه سه ځاله کنه اور ګر ملګری راته سوې دا خو ورته دا ټول ګاډي چې تاسو ویني خلک ویني تاسو نو دا دلته راځي دی خپل ګاډي پکې ګور دیم ځان لګاډه واغستو دا په دې کې مختلف قسمونه دي دا ماډل بل ماډل دی دا ماډل وای دی او مال چې کوم ماډل را کوم دا ګوره ماډل وای دی ماډل ایکس دی دا ماډل ایکس دی دا پکې ټول نه غټ دی 140,000 ډالر دی دا تقریبا 160,000 ډالر دی نه هغه مخامخ هم 160,000 ډالر دی نه کاکا راته ګوري او بیا ورپسې چې کوم دی نو دا بروس جانسن چې کوم غسته دا ګاډم چې کوم دی دا تقریبا 50,000 پورې ملاویږي او زمونږ دی چې کوم دی نو 6,000 ډالر وی ګران دی درکو هغه لک راته وی ګران مې رزق هغه سجدي په خپل په سړک باندې په خپل زی لاین په خپل بدلی بریک په خپل وی نه او دا خبره ډیره کې سي دی پکې نو ما چې ترپ تاسو ته وخه ما چې وکیل خان لچا موټر ور کړه شکه ته دی هغه په امریکا کې د 550,000 ډالر موټر ولا چا ور کړه راځي چې کینو پکې او زه روانې کوم دې تاسو ته وخت پوخ باندې چې کوم دې فیچرز به تاسو ته خیمه سو پورې دې ما سره یې صحیح ده او کیمرې پکې هم لګې دي لري ډېره نو هم د دې سره زه وکیل خان تاسو نه خل اجازه او زه د گاډي چې کوم نه دې رسو مزان سره کړه زه ته خپل ډیر زیات خوشاله یم چې بیا به ته نور په نور ویډیو غانو کې خیم کال لا کړی خیر صحیح ده نو هم د دې سره زه وکیل خان نه خل اجازه چرته هم یې یالو سه خوشاله اوسه ژوندیو سه ګړندیو سه او دغه مخامخ د ټیسلا ډیلرشپ ته لوي لا پامان.